Oh, no, man, but deep down there, Gana. اوس په کول کې څه څه لاسي نه د مرګ زبیا ما کار کوم ته ادواز را کړه بابا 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 په تاسو به زه ته ورسې بس مو در مو ټول سلامونه ډیر بلنه ډیر بلنه الله وبنا امیر کوم السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم